السلام علیکم گرانو قدرمندو عزتمندو زمونگا درنو او خوگو ملمنو زستاسو کوربا مسعود اختر او ما سر زما دیر خوگ ملگری محمد اسرار تل استاسو پولان دیو استاسو دا پارا دا خوشالو دا غمفل دا رنگینو دا غناسته زما پا خیال پی اداس موضوع بانده ادانکو چی اغا زمونگ پا زلونو که هم دا پا ذهنونو که هم دا او دیوگ دیمو دیر آسی دا اغا بتاستو مسعود وی چی اغا موضوع سدا زمونگا ننانیخ براوانا دا اختر او مسافر او سنگ چی اسرا اختر دا خوشالی روز وی او بیا دا مسافر دا پارا دیر زیاد خوشالی زکوی چی دا خپل کورونو نلری وی او دا خپل خپلوان نلری وی او زمونگا دا اف ٹی وی پروڈکشن دا شمشاد تلیویژن همیشه هم دغه کوشش وی چی مونگا مسافر را یوزی کو او دا فاصله دا دی دا کورونو ترمین زمونگا لری کو او دا دی ټول کریډیټ زمونگا مشر جناب فاروق سلطان خټک صاحب ته ځي چی هغې دا ټول پښتانه خاصه توګه باندې په اماراتو کې را یوزی کړل او بیا زمونږ د شمشاد تلویژن مشر جناب الحاج فضل کریم فضل صاحب ته ځي چې هغه د پښتنو دپاره دا سوچ ولره چې یو داسې چینل چې هغې باندې د هغې پریزنټیشن وي د هغې آواز وي د هغې خوښه وي او د هغې د خپلې ژبې خبرې وي نو خبرې تیرې خو ما وکړې خو زه خو مسافر یم ماته پته ده چې په ما باندې اختر څنګه تیریږي او دا هم راته پته ده چې په دې خلکو څنګه تیریږي خو ته مونږ سره مسافر شوې مسافر مونږ ټول یو مسعود د ټولو نه وړاندې به ټولو لیدونکو ته ناستو ملګرو ته د شمشاد لخوا دوبۍ سنټر لخوا خاص کر مبارکي وایم او خصوصا غرونو ته چې دا وخت مسافر دي ځکه چې دغه خپرونه د هغې دپاره ده او تا داسې موضوع شروع کړه چې په هغې باندې انسان ډېر زړه غواړي چې ووایي خو زما په خیال دغه چیړل نه دي په کار ځکه چې دلته د مسافرۍ ذکر کېږي د خپل وطن ذکر کېږي نو زړونه جاړي او خفه کېږي د خپلو خپلوانو د یارانو دوستانو د حجرو د ناستو یادونه سړي ته راځي او مونږ نه غواړو چې دا ملګري خفه کړو بلکې دوی به خوشحاله وو زمونږ د دې غونډې مقصد هم دوی ته مینه ورکول دي خوشحالۍ نو په دغه اختر او مسافرۍ کې به دوی ته د خوشحالۍ سندرې هم غږو او د خوشحالۍ ذکر به کوو ځکه چې کله د مسافرۍ ذکر کېږي نو زه به درته صرف یو دوه شعر ووایم چې خپل درد راته یادېږي خپل درمان راته یادېږي خپل درد راته یادېږي خپل درمان راته یادېږي د مینې قصې مه کوئ جانان راته یادېږي چې چرته کې هم چې چرته کې هم څوک د مسافرو ذکر وکړي چې چرته کې هم څوک د مسافرو ذکر وکړي اتل راته یادېږي خپل ارمان راته یادېږي تا خو ویلې چې د سوځېدو ډېرې خبرې به نه کوو ځکه چې ټول مسافر دي او ورځ د خوشحالۍ ده ځکه تاته ووایي چې دغه ذکر نه کوو یو مهمه خبره هغه دا ده چې د پروګرام باقاعده آغاز به کوو د خوږو نغمو نه زمونږ سره د پېښور نه زمونږ ډېر ښه ښه سندرغاړي ملګري راغلي دي زمونږ ډېر درانه مېلمانه هم ناستې دي به خوشحاله وو خو یو خبره کول غواړم چې د دغې ناستې بهانه چې کومه وه هغه د خوشحالۍ او مقه وه چې زمونږ د حاجي فاروق سلطان صاحب د زوی د کوجدنې موقع غواړو به چې هغه خبره هم لږه وکړو یو وارې ضرور هغه او هغې په حواله هم مونږ به دې تیریږو نه زمونږ سره دلته یو داسې شاعر ناست دی چې د هغه هره نغمه د ژوند نغمه ده هره نغمه د مینې نغمه ده او د ډاډ د یووالي او د ورورولۍ نغمه ده عابد صاحب زمونږ تر منځه ناست دی غواړو به چې د هغې دپاره زمونږ ملګري ډېرې چړچکې وکړي او ستا په اجازه باندې زه هم مېلمه یم چې هغې راوغواړو او اغي یو ډېر اغي د مینه یو ډاله د چا فاروق سلطان خټک صاحب ته او زمګ ټولو ملګرو ته ډاله پیش کی ستاسو په درون استقبال کې راغواړو زب ګورم چې ستاسو جذبي سنگ دي او دلته چې کم ملمان راځي هغه صرف او صرف ستاسو د پاره راځي ستاسو خوشاله لو د پاره راځي مونږ ستاسو استقبال کې راغواړو فضل سبحان عابد